دا ملګری تپوس کوي چې د سحر د مونځ نه پس تر نور خطو پورې دغه شان د مازیګر د مونځ نه پس در نور پریوتو پورې سجده تلاوت کول جایز دي او که ناجایز دي؟ نو جواب دا دی که چرې د سحر د مونځ نه پس یو کس تلاوت کوي او په دغه دوران کې د سجدي والا آیات تلاوت کو نو په دې ټیم کې سجده کول جایز دي. دغه رنګي که د مازیګر د مونځ نه پس یو سړی تلاوت کوي او په دغه وخت کې د سجدي والا آیات تلاوت کو نو دغه وخت کې سجده کول بالکل جایز دي. البته که چرې آیات سجده مخکې چرته ویلې د سحر د مونځ نه مخکې ویلې یا مخکې رس کې ویلې یا چرته ډیر مخکې ویلې هر کله چې ویلې خو لیکن په دغه وخت کې تلاوت نه کړي د آیات د سجدي نو په دغه ټیم کې دغه سجده کول دغه رنګ د مازیګر نه پس کول مکروه تنزیهی ده. مکروه تنزیهی مطلب دا دی چې خلاف اولاده که څوک وکړي نو جایز دی خو لیکن بهتر نه ده. نو په دغه ټیم کې کوشش کوي که دغه وخت کې تلاوت کړي نو بیا خو سجده کول هغه کې هیڅ قسمه مسله نشته او کنه مخکې نه د تلاوت په دوران کې تاسو سجدي والا آیات لوستي نو بیا کړه دغه ټیم نه رستو سجده کوي نو دا به ډیره بهتره وي او که دغه ټیم کې هم وکړه نو هم جایز ده. دوره خاص مسله پکې نشته خو البته دا ده چې خلاف اولاده.